سوات خوازخیل منگلور او خاص کلو کی د لرګي څخه فرنیچر جوړوي. دغه فرنیچر چې پی خيستا ګلکاری شوی وي. کاریګر وای چې مقامی او غیر مقامی خلک دغه فرنیچر زکه خوخوي چې پی ځانګړي ګلونه وسته شوی وي. دغه ټول کار دوی په لاس وکړي. د لاس کار په دې کې زیات کیږي ټوکای او خلک ډېر زیات خوخي کنه دا ډېر نن سبا ډېر ټرند دی. الله سو خپل صفائی او خپل لغره به کنه ټریډیشنلی لغره به کې نو خلک په دې وجه مندا غری وایتي دغه خلک ډېر زیات په دې وجه خوخي دي کې مهنت زیاتی مهنت زیاتی دغه وجه نه لګه خرچ په زیات راځي. وای چې دغه د ګلونو نمونی په سواد کې زې پزه په پخوانی اثارو کې هم په ګټو لیدې شي او بیا هغه پرنیچر خلک زکه خوخوي چې د لاسو جوړ کړی شوی وي. په دې کې په لاسو جوړ کړی شوی واړه واړه قسمه قسم ګلونه جوړوي. د لاسو دا کار په دې باندې خدای لګه د پلاستیک د دینه لګ ګران دی خو دا دی چې د وخم ډیر خاړی او لګه خشه دی لګه د ماشین د کار نه لګه ډیر ګران دی خو لګه خشه دی لګه وخت ډیر زیات دی. په دې کې مونږ مختلف ګلونه جوړو لکه مختلف نوې ډیزاینونه په دې لاسو باندې مونږ جوړو. دلته په سواد کې د ځای جوړ کړی شوی لرګي په اړه دکاندار وایي چې دا وخت په ماشین جوړ کړی شوی فرنیچر په ارزان نرخ ملاویږي ځکه د هغه فن رو پر رو په ختمېدو دی. خو بیا هم یو څو کلو کې په شمار تکړه کاریګر د ټوکای دغه لړۍ روانه کړي. په سلګونو کاله وړاندې د هغه تهذیبونه چې دلته د ګلکارۍ بنیاد ایښو دی خو اوس هم په هغه فرنیچر کې د هغې نښانې په نظر راځي. سلمان یوسفزئی سوات ټی وی منګوره سوات.